زمانه تو زړه غوړي چې زه ایته مې د چپلي نه و کپړې وي ایته مې چپل نشته جمعې مې نشته نو زړه غوړي د کپړې وکاره مې لاړ زمانه تو ایته جمعې وکاره شته نه دې شته. السلام علیکم قدرمن اوریدونکي زه د توسه ورور رفیع الله وزیر ابل رز نسیم الله نسیم بای د میج چې کوم وایس پریزیډنټ ته هغې یوه ویډیو کړې وه پاشه د بچیون کدو سره ودلې وي چې دا رژا پایبه متوي پایبه یې نسی د خپل غربت د وجې نو دا خلک غربت ډېر دی دلته کښې دا د میژ یو ولمونه دي د پوست وزیرستان د مخې دي نو داسې که اکثر د چا په کلي شي داسې ګاونډون وي په چم ګاونډ شي دغې خامخا خیال ساتئ یو خو دا ولمونه وي چاته ویلی نه شي حالانکې د دی کوم چې ګاونډي دی دغته زه سلام پیش کوه دی خپله مرسته کړې وه چې څومره د واسه کېدله بیا میش ته 2 زره ورسوه دا بچیونو ته نن بیا چا یو کس یو ملګري څه د کار لږ لیدو ویلي چې بویه ځه دی ته عید ته کپړې وخله چې څومره ضرورت یې وایي پې راکړه الحمدلله نورې داسې ملګري دي چې هغې یو کس 30,000 روپۍ تر بدلې کړې وې ملګري دي الله دا هغې ته بدلې ورکړي هته سپیشل دا وګونې کوي دا کسونه چې د څوک امداد کې صدقې کې دا صرف د دعا دپاره کوي داسې بچی داسې بچونې ته حدیث شریف ته چې توس چې کله شوروا ترکاری جوړوئ بیا هغه ته یو ګیلاس 2 ګیلاسه زیو ته ورچوئ چې توسې ګاونډي در سره کېږي نو دا احساس دا ورورولي په خپله زړه نه شي ژمدي کوي ورڼې میش چې کوم واس و د تنظیم طرف نه په پیله ورځ باندې میش دی ته رسولی دی نن دا بچي کوي میش بیایي د میل ته انشاءالله دی ته خپل سامان وخلي دی په خپله ته به د عید سامان وخلي بقیا چې څومره څه پیسې دی ورپسې کېږي هغې میش دی ته بیا راشن وخلي ژوندی اوسېږي مشره بله زړونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي کړل ژوندی اوسېږي مشره بله زړونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندي کړل ژوندی اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې ژوندی اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې جذبې دې را ژوندی کړې ضمیرونه دې ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندی اوس نورجانې بچی تو خو نن د عید سامان وکړل دا شاپینګ مې درته وکړه عید مو د انشاءالله برابر وي عید سامان مې درته وکړل نوره خرچه مې درته وکړله ته د خپلې مسافرې ورڼې تاسې د چا چې امداد دې سره کړی دی دغه ته د پرورش څه د ورسي د خوږې د وې ته کړی شي خدای دې ایودونکو ته بیمارۍ یا د خدای هر ورسوي خپل وطن ته دا بیماري د خدای ورکاکو شکر خپل وطن ته راشي خپله بچیانو ته د زړه ټول مرادونه پرې راکړي او چا چې څومره امدادونه ورسره کړي دي دلته سپیشل د وګونې کوي میش ته د وګونې کوي الله مو ډېر قدرمن که بل ویډیو رسه میش ته انتظار کوي د الله په امان